زب ظلمونه د یزید درته بیان کمه څه، لکه د انور چې وي عیان هغه عیان کمه څه. ژبه به اور واخلي د زړه نه که پنها کړمه څه، واخله په تږیو چې د غم اوښکو باران کړمه څه. د تخیل سیند مې همه حباب حباب دی نن، زړه مې پولی چې په اولاد د بوتراب دی نن. داسې ظلمونه چې فطرت هم ترې امان غوښتو، داسې ورانی وه چې غارت هم ترې امان غوښتو، داسې طوفانو چې هیبت هم ترې امان غوښتو، داسې تنګ سوه چې دهشت هم ترې امان غوښتو. د پاک نبی په نازول یو چې ستم شوی دی، دا جهان څه په ملکوت کې ماتم شوی دی. د کربلا یوه بلا وه د بلا ګرمي، دومره ګرمي وه چې بیا نه کېده د چا ګرمي. سموم به چغې کې چې نن ده نشته بیا ګرمي، سخته وي حق ده په رښتیا د ابتلا ګرمي. څومره چې لوړ وي خشکه څوکه هغه غر به لري، چې مرتبې جګې لري بلا په سر به لري. هوا په تیښته وه چې ځم لمن د غر لټوم، د سیند بخار وي د سپرلي چرته سحر لټوم. ورځي په مخ لوستو غبار چې ما ځیګر لټوم، لیمه به وي نظر ته صبر کوه نمر لټوم. ځکې پولی د زړه خیمې کړې چې نور تاب نه لرم، سیند وي چې ځمکې ته بې آب شوم حباب نه لرم. هلته نعمت و چلن چلن یو ساعت سوري، د ګرمو ګرمو بوډبوکو و غنیمت سوري. نور شو په سر په تن کې پټ شو په هیبت سوري، کله موندې شي په میدان کې د قیامت سوري. تندې د زړه په چینو وچو کې ډېرې کولې، او جبو ټک کڼې غرمې ورته خیرې کولې. شګې دعا کړه چې که نن سیند و سیلاب نه شمه، خدایه چې بیا تندې وهلیو ته سراب نه شمه. مشک و عنبر چې په اولاد د بوتراب نه شمه، ما کړې تراب چې په سنګدلو کې حساب نه شمه. پیغمبري زلمي غرمو ته بې کفن پراته دي، که د حیدر د زړه بڅري خوږ لمن پراته دي. لښکر د سیند اوبه پرې بندې کړي طوفان وګوره، د کربلا سخته ګرمي او بیابان وګوره. د پیغمبر د خونې کونډې ماشومان وګوره، د 3 ورځو جل اخیستي دي سیدان وګوره. چې زیړ بخري غوندې ښکاري حیدري زلمي دي، د ګوټ اوبو چې پام ته دار دي کوثري زلمي دي. د تندې حد و ماشومانو واویلا وکړله، یو تړکېده بل بوږنېده بل به ژړا وکړله. سکینې چغه د ادې او د بابا وکړله، اصغر سوره په ابابا کې د ماما وکړله. د تندې حد و په عباس د صبر حد راغی، سپور د همت دی غیرت لکه مدد راغی. مشک په اوږه په یو یرغل غوسې پرې کړې عباس، د سکینې د پاره دواړه مټې پرې کې عباس. د کربلا شګې په خپلو وینو سرې کې عباس، د اس نه پرېوتو حسین وته نارې کې عباس. لالاجي مشک مې په ارمان د سکینې جاړي، راشه چشمان مې په خرمان د سکینې جاړي. حسین ویل ورته لبیک لبیک زما وروره، دا یمه درغلمه وادې خلم بلا وروره. ماته مې ملا د حوصلې شوه په مرګ ستا وروره، په ما دردمنه په میدان د کربلا وروره. حسین پرې شوي اندامونه د عباس ونیول، څه یې په لاس کې نورې ټول په اوږه پاس ونیول. علي اکبر چې بهار و د ځوانۍ راغلی، علي اکبر چې په بهار و د ځوانۍ راغلی، هغه بلبل چې په ګلزار و د ځوانۍ راغلی، هغه طوطي چې په چغار و د ځوانۍ راغلی.
هغه پیکر چې ورته هار و د ځوانۍ راغلی، چې خط و خال په بشره د پیغمبر ښکاره و، په قد قامت په شجاعت لکه حیدر ښکاره و. مقابلې لره زلمی علي اکبر لاړو، مقابلې ته د زرګونو یو نفر لاړو، د یزیدي فوج په پرو کې لر و بر لاړو، اخر بهر په یو نیزه کې ځیګر لاړو. په پریواته شوې بابا زما خبر واخله، په وروستي وخت کې دې په غېږ کې خپل پسر واخله. حسین وردو کړل د یوې د زړه کراره ولې، زما د مړاوي زړه چمن لره بهاره ولې، سره په غېږ کوي چې ای زما سرداره ولې، ولې زما د ارمانونو انتظاره ولې. علي اکبر وکتل پلار ته په زیر زیر لاړو، د پلار په مخ کې کوثري اوښکو بهیر لاړو. طواف د شمع کله کېږي چې پتنګ پرېښود، کله کېدی شوه چې هغه میدان د جنګ پرېښود، کله قاسم پیغمبري حیدري تګ پرېښود، لاړو میدان ته د خوږې ناوې څنګ پرېښود. د مرګ خزان د پیغمبر علي په باغ ولګي، مرګ د قاسم پس د اکبر نه داغ په داغ ولګي. امام ولاړ دی شهیدانو ته حیران ګوري، چرته زاړه چرته ځوانان او ماشومان ګوري، سپردهدار سترګې هم د جنگ میدان ګوري. یوه په سور سالو کې ناوې په ارمان ګوري، وای زینب چې جړه ښه ده خو لیمه چرته دي، ما به باران په تږیو اوکو خو اوبه چرته دي. زړونه به وایي د بیبیانو چې بهر ورشو، چې په قاسم او په عباس او په اکبر ورشو، چې مسایله سره درومي چې پنور ورشو، دیمو د سر پړونی تلونکي چې تور سر ورشو. یوه ماشومه د خیمې په پرده لاس لګوي، تروري چې کوز کی ځینې خلاص هغه یې پاس لګوي. رنګ یې په وینو د اصغر ښکلي تندي ښکاري، په اراده کې د صبر غړوندي ښکاري. نځي خیمې ته که نظر یې ګرندې ښکاري، چې لا په شونډو یې لغرې ورپندې ښکاري. واګي د زړه د استقلال په لاس امام ورکوي، حکم قدم ته به په لورې د خیام ورکوي. زړه یې په ځای کړلو امام راوړو زیړ بخلي بچي، زړه یې په ځای کړه امام راوړه زیړ بخلي بچي. بانو ویل امام راکړه زما ښکلي بچي، او به یې ورکي که دې څنګه داسې غلي بچي. اوښکې یې وڅکلې وې واخله جل وهلي بچي، هر مل د غشي د توبرې ورته اوبه ورکړي. زوی دې د مخ د شهادت ته واخله سره ورکړي. بانو لاسونه ور اوږده کړل خو نظر یې نه و، که څه یې روغ و د څه کار و چې اصغر یې نه و. زړه یې پخوانه ناتوانه چې اکبر یې نه و، دومره یې ووی هی ارمان دی چې حیدر یې نه و. نن په دنیا کې چې صاحب د ذوالفقار نشته، د معاویه د زوی په زړه کې ځکه ډار نشته. حیران حیران به سکینې ورته نظر وکړلو، بیا د اصغر نه به یې پورته په مادر وکړلو. خبره نه وه څه تقریر یې چې پدر وکړلو، خو د ترور اوښکو یې په زړه د غم خبر وکړلو. په کوکو سر شوه وی څه په زما په برادر وشولو، په کوکو سر شوه وی زما په برادر څه وشولو. شوه ورتر غاړه وی چې مورې په اصغر څه وشولو. دلته دا حال و د لښکر نه بهر ذوق راته، د پیغور غشي د امام صاحب په غوږ راته. د خیمو خواته وار په وار به شمر سگ راته، ورته په جوش به د امام هاشمي رګ راته.
غږ به یې وکړو چې که زوی یې د حیدر راشه، کله به خلاص رانه دننه شي بهر راشه. امام اتمام ته د حجت ورته بهر راغی، گویا په سر د کفنستان د تیارو نور راغی. سترګې حیرانې وې حسین و که سرور راغی، اوبه شو تریخې د کوفیانو چې حیدر راغی. حسین ویل ورته زه څوک یم پیژندلی مو یم، که مو لیدلی پخوا نه یم اورېدلی مو یم. هغو ویل ورته چې مونږ همتا پیژنو، حسین مونږ د نیکه هم د بابا پیژنو. ړانده خو نه یو ښه سبا او ښه بیګا پیژنو، بس خو بیعت د یزید وکړه مونږ دا پیژنو. بې د بیعت د یزید د بل مزر نشته، که د انکار وي په دې پوه شه چې د سر نشته. پوهه امام شو چې اوس وخت مې مقرر راغی، د قربانۍ د پاره وار زما د سر راغی. د خدای په در کې حاضرۍ لره خبر راغی، هغه ساعت د شهادت مې منتظر راغی. هاتف آواز کړو لا په ژوند درته یو غم پاتې دی، امام الله خو د یزید حد د ستم پاتې دی. پس د اتمام نه د حجت یې ذوالفقار ونیوو، د سامعې محل کوکار او شرنګار ونیوو. کوم پهلوان به د کنفوش فقیر گزار ونیوو، اخر له لرې د غشو ورته وار ونیوو. سورې سورې چې شو د اس نه ناتوان پرېوت، جګ یې اسلام کړه که پخپله پهلوان پرېوت. د خوشحالۍ نه شمر هسې ناروا وویل، هغه ملګرو ته له جوشه مرحبا وویل. برېت یې کړه تاو او بیا یې داسې په خندا وویل، زخمي زخمي ناتوان امام ورته یې دا وویل. ته راته ګوره چې خیمې دې په رڼا لوټ کړم، د چنوسۍ او لونګین دې د زهرا لوټ کړم. دا اورېدل وو چې له سوخته هغه ځوان پاڅېدو، د ژوند ډیوې په سلګو و پهلوان پاڅېدو. د اور بڅري ترې وتل همه چشمان پاڅېدل، لاس یې کړه غشي ته راوایغست کمان پاڅېدل. وی ای شمره بې غیرته خبردار اوسه، زه لا ژوندی یم د خیمو نه مې کنار اوسه. دغه ستم و په ژوندینې چې امام ولیدو، خیر تعالی ته د نبي د کور غلام ولیدو. دلته امام د قربانۍ بلند مقام ولیدو، دلته خپل ځان ته ثقلین په سلام ولیدو. په ننداره کې ترې د ځان او تن خبر لاړو، بیا خبر نشو چې کوم وخت ورځینې سر لاړو، بیا خبر نشو چې کوم وخت ورځینې سر لاړو.